بسم الله الرحمن الرحیم. په دې لیکچر کې زه کار کوم د QuickBooks په انسټالیشن باندې چې څنګه موږ کولی شو QuickBooks ډیسکټاپ په خپل کمپیوټر کې انسټال کو. نو تاسو به د QuickBooks سیټ اپ باندې رایټ کلیک وکړئ او په اوپن باندې به کلیک وکړئ، یا هم تاسو په ډبل کلیک باندې هم کولی شئ چې دا څه کوي اوپن کړئ. نو دلته وایي تاسو غواړئ چې په دې ډیوایس کې چینجز راولي، نو تاسو به په یس کلیک کړئ. دې نه بعد به تاسو په نیکسټ باندې کلیک کړئ. دا لوډینګ د انسټالر چې دی یو څو سیکنډه نیسي. نو دې نه بعد به تاسو بیا په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته چې کوم لیسنس اګریمنټس ټرمز دي، نو تاسو به اکسپټ د ټرمز آف لیسنس اګریمنټ په دې کلیک وکړئ او بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته لیسنس نمبر او پروډکټ کی تاسو چې کله QuickBooks انسټالوئ باید لیسنس نمبر او پروډکټ کی باید ولرئ ځان سره، یا پروډکټ کوډ. بیا به په نیکسټ کلیک کوئ او بیا هم په نیکسټ به کلیک وکړئ. بیا دلته تاسو ته د لوکیشن ښیي چې دا ستاسو QuickBooks به انسټالیشن لوکیشن به چېرته وي. مثال دا د QuickBooks سافټویر باید په کوم فایل کې تاسو ولرئ، په کوم. نو سی ډرایو موږ موستلی د پروګرامز لپاره استفاده کوو، نو هماغه صحیح دی. بیا به په نیکسټ کلیک وکړئ. دلته بیا دا تاسو ته ښیي چې مثال دا لیسنس نمبر دی، دا پروډکټ دی او دا لوکیشن دی. نو په انسټال به کلیک وکړئ. کله چې انسټالیشن ختم شي نو بیا تاسو ته دا میسج کنګراچولیشنز درکوي او QuickBooks ډیسکټاپ چې دی په کامیابۍ سره څه شو انسټال شو. نو په اوپن QuickBooks باندې کلیک وکړئ. ستاسو QuickBooks ډیسکټاپ به څه شي اوپن به شي، کولاو به شي. نو کله چې QuickBooks کولاو شو نو تاسو به بیا بیګین اکټیویشن باندې کلیک وکړئ چې ستاسو هغه کوم ویلیډیشن کوډ دی هغه به تاسو دې ځای کې دا کوم ویلیډیشن کوډ اپشن چې ورکړی دې ځای کې به تاسو خپل ویلیډیشن کوډ څه کوئ ولیکئ، چې هغه هم په دې پروډکټ کې سره لاندې خپل اپشن لري ویلیډیشن کوډ. نو به ولیکئ او هغې نه بعد به په نیکسټ کلیک وکړئ. نو په نیکسټ به کلیک وکړئ. بیا به په فینش کلیک وکړئ. بیا به په اوکې باندې کلیک وکړئ. نو بس دا و د QuickBooks انسټالیشن. نو دې نه بعد تاسو کولی شئ چې په QuickBooks کې کمپني جوړ